نن په ځل لبونیر تحصیل خود خیل ترکو باندې کې د کمیونټي فیډر سکول پروګرام او شو چې پکې د خیبر پښتونخوا سپورتس اینڈ کلچر سینیئر نائب صدر شاید خان صاحب د خود خیل تحصیل اسسټنٹ ایس جی او سید جمال صاحب د پاکستان تحریک انصاف تطالی ویلج کونسل چیئرمین یونس خان صاحب د گورنمنٹ پرائمری سکول شیر علی کوٹو ہیڈ ٹیچر عبداللہ صاحب او د علاقې مشرانو په ګڼ شمیر شرکت وکړو. په دې موقعه د خیبر پښتونخوا سپورتس اینڈ کلچر سینیئر نائب صدر شاید خان صاحب وینا وه چې بنیادی تعلیم د ماشومان حق دے خو د علاقے واگدارانو د ناقصه کارکردګۍ په وجہ زمونږ ماشومان د دې حق نه محروم دي. هغه زیاته کړه چې ځل لبونیر د قدرتی ذخایرو او معدنیاتو نه مالامال دي خو لبه د مرغه په دې ټولو ذخایرو او معدنیاتو د شمیر سو کسان قابض دي او هم دغه وجہ ده چې د ځل لبونیر ماشومان د تعلیم غونډه بنیادی حق نه محروم دي. دا زه په دې جمعات کې ولالم دا زما په سترګو مخې ته شو دې د سګنو ګوري نن ګوره چې دا د چازوي دي دی تا سکنو گوری چی دا تو تورم خان زویرے کری تیسمار خان زویرے کری چنگیز خان زویرے کری دی زیر کلیو خان زویرے خو کدا بچری تعلیم یب تکو کدر دی کتاب پلاس کی ورکو کدر دس ذہن تا دی دروازی دا علم کلاو کڑے او دس ترگو تا دی علم روشنی ورکڑا نو دے بتالا انشاءاللہ تاسو بستو مانا کئی نا دے بتالا ستاسو تقدیر بدلے انشاءاللہ دے بتاسو نا رناغانی راڑی دے چی عرض ہے دزی دے با ستاسو دا کلی ستاسو دا خاندان یو اسیتو چتے نو دا بزا تاس تا سوال کوم چی ما تا پتا را چی تاسو خوبون با نیم گڑی تاسو تا با کور کے کمری نیم گڑی ستاسو با ساروی اوگی کی دے چی تاسو تا وسائل خطے نیدی رکڑی دی دا غیم انگ طول زی موار یو دا مشران ایٹول لڈیر زی موار دی نو پا دی با میں اختصاب کو اگا با پی الیکشن کے کو خو اس پا دزان بانی لک سیوا بوچ گ دی خیر دے کاتک انٹی ڈیوٹی کے اوور ٹیم کوئی دے بچو دا پارا خیر دے کہ یو بیزا حکم اچھی اس خیر حکم اچھی پدی بچو تعلیم کے ہوئے دے چاہتا کی نہیں ماں چاہتا کی نہیں ماں دا خطہ پاک دے دی تاسو زموار کڑی ہے نو کہ دل تا ہو گزرانے کی گئی دے زدہ تا مقبلہ میں جرت کردے کراچے کے زپلار ربانے دل تا تعلیم چمک دے دی معشوم بھی کرو گو چھ دے پر تعلیم سنگ حاصل ہے زکر لوی گی ہر سو گو خدا پاک یو سڑے لوی ہے کہا سبق وہی کہنے ہوئی کہا زناور دے کہ انسان دے خود انسان لا اللہ پاک شعور ور کرے عقلی والے ور کرے نو شدا ما شماران سنگ جمنگ تاسو گورو عام طور باندې منگ یو سی ل چاندی کو بل سی ل چاندی کو نو زو ما گنن نہ منگ دا دو کو منگ چاندیو کو مثال پ طور دا مکتب جگم دے پیٹر شری کو لا کڑے منگ دا چاندی مثال دئی ل اور گدی ما شماران بخاطر زمنگ تاسو ما شمار تنخواہ منگ ور کو نو زو استاد سیب تم واما کلی والا میں زگا جدا ستا سکول سر اٹیج دی دا دی ترکی ستا دا سکول ترکی دا نو کم از کم تو مو پا میاش کی دو میاش دی که دا دی پختن کوا چرا دا ماشومان و دا ادارا دا سنگ دی زگا جدا دی دا غبستان کی گی زگا جدا ستا اداری سر اٹیج دی نو دی تا پوست بستان کی گی و باقی لکا سنگ جدا ماشومان سنگ پوستاز لا زمواری داسی رټول نمخ کې په مور پلار دا چې موږ دا واړه لیګو د کوټ د پروګرام په اخره کې د کمیونټي فیډر سکول په ماشومانو کې مفت یونیفارم هم تقسیم شو او د کمیونټي فیډر سکول د ماشومانو د روښانه مستقبل لپاره دعا هم وکړې شو.